Welcome programmers. دې ویډیو کې به درې ویریبل ډیکلریشن یو څو طریقې ډسکس کو لیټ وار او کانسټ چې دا څه دي او دا کار څه کوي. لیټ موږ الریډي یوز کړی ویریبل نیم ډیکلیئر کولو لپاره. ما پریویس کوډ چې دا کمنټ کو چې دلته کې کنسول موږ ته دغه کلیری نو دلته کې لیټ چې یوز کیږي موږ یوز کړی دی الریډي هم لیټ نیم از ایکوال ټو احمد. ټیک لیټ په هغه کیسز کې یوز کیږي چې کله موږ یو ویلیو داسې والو چې هغه ویریبل وي موږ ته پته چې د هغې ویلیو چینج کیدی شي. د دې ښه اګزامپل چې دی د ښه اګزامپل به شي چې لیټ ایج از ایکوال ټو 30. ټیک ایج چې دی دلته 30 دی موږ ته پته چې دا ایج ویلیو چې دی دا چینج کیدی شي په دې پروګرام کې. مې بي د ایج ویلیو وروسته چینج شي ایج از ایکوال ټو 31. ټیک بیا به ایج چینج شي ایج از ایکوال ټو 32. دا ویلیو چینج کیدی شي. نو لیټ موږ په هغه کیس کې د ویریبل ډیکلیریشن لپاره یوز کوو چې موږ ته پته چې هغه ویلیو چینج کیدی شي یا موږ داسې ویریبل ویلیو ډیکلیئر کوو او وایو چې دا اوس نه یوز کوو وروسته به زموږ په یوز کې راځي لکه لیټ پروګرس از ایکوال ټو لیټ سپوز ما پروګرس کې اوس ویلیو نه ده سټور کړی زم چې کله وروسته لیټر آن زه پروګرام کې څه ویلیو کوم څه چل کوم او دې ته بیا وروسته ویلیو لیټر آن وروسته اسان کوم چې پروګرس از ایکوال ټو 50. ټیک دې ته زه وروسته ویلیو اسان کوم نو چې کله زموږ ویلیو په ټایم باندې امټي ډیکلیئر کوو وایو چې دې ته به ویلیو وروسته اسان کوو یا داسې ویلیو ډیکلیئر کوو چې موږ د هغې ویلیو به چینج کیږي نو هغې دپاره موږ یوز کوو لیټ. ټیک بل بیا دی کانسټ. کانسټ موږ په هغه سچویشن کې یوز کوو چې کله موږ ته پته وي زموږ د پروګرامینګ کې دا ویلیو دا به نه چینج کیږي دا به فکسډ لکه لیټ سپوز ډیټ آف برث ډیټ آف ټیک زم چې کانسټ ډیټ آف برث از ایکوال ټو 20 مئی او 2000 لیټ سپوز ما یو ډیټ آف برث ویلیو واغسته الټ زد ما کلیک کو د هغې سره دی چې دا ټیکسټ چې دی دا ریپ شي ټیکسټ ریپ یا به زه دا چې کوم دی دې له به زه هغه لږ سیوا کړم. ټیک ډیټ آف برث کې ما دا ویلیو سټور کړه نو دا اوس کانسټنټ ویلیو ما دلته سټور کړه. کانسټنټ ویلیو دا دی چې دا ویلیو به نه چینج کیږي تھرو آوټ د پروګرام چې دې ته موږ کومه ویلیو دې ته اساین کړه تھرو آوټ د پروګرام به دې دغه ویلیو لکه که زه دلته کې اوس د دې ویلیو چینج کولو کوشش وکړم ویم چې ډیټ آف برث از ایکوال ټو 30 مئی. ټیک او زه دا سیو کړم نو ما دلته کې ایرر راکوي اساینمنټ آف کانسټنټ ویریبل assignment of constant variable at په دې 48 نمبر لاین باندې ایرر دی چې یو کانسټنټ ویریبل دی او کانسټنټ ویریبل ما ډیکلیئر کړی او هغې ته زه ویلیو چینج کول کوشش کوم نو دا به ایرر ورکوي. ټیک نو دا به په هغه سچویشن کې اوس کې چې ویلیو چینج کیږي نه او کانسټ چې دی هغه مونږ امټي هم نشو ډیکلیئر کولی. لیټ سپوز زه کوم سټیټس کانسټ نو دا مونږ داسې هم نشو ډیکلیئر کولی چې امټي ویلیو نشو ډیکلیئر کولی کانسټ. نو کله زمونږ امټي ویلیو پکار یا هغه ویلیو چې هغه چینج کیږي را چینج کیږي نو په هغه صورت کې چې دی هغه به لمه مونږ دغه راکوي مونږ به د هغې لپاره لیټ یوز کوو چې کله مونږ ته پته وي چې ویلیو سټیټیک ته دا به نه چینج کیږي. مین اګزامپل دا دی که زه پای ویلیو سټور کول غواړم زه چې لیټ پای از ایکوال ټو 22.7 or something دا 22 or 7 به زه دې ته ولیکم 22 point something څه ویلیو چې د پای ویلیو ما 3.14 څه ویلیو چې دا ما سټور کړه په دې کې. ټیک ده بل د نیمینګ کنونشن کوم دغه چې موږ ویلیو چې نیمینګ دپاره څه رولز او هاو ګډ پریکټسز په هغې کې دا یو ما مس کړو چې کوم کانسټنټ ویلیو د هغه چې د په کیپیټل ټول په اپر کیس کې لیکلي د دې فایده دا چې پته لګي چې دا کانسټنټ ویلیو ده. ټیک نو دا اوس کانسټنټ ویلیو دا او دا دغه ویلیو د نه چینج کیږي د هغې لپاره بیا ښه پریکټس دا چې زه کانسټنټ ډیکلیئر کړم کانسټ پای از ایکوال ټو هغې ته ما ویلیو اساین کړم. یو بل آپشن هم دی اوس په دې دواړو کې چې کم یو یوز کول پکاري د لیټ یوز کول پکاري کانسټ یوز کول پکاري نو ګډ پریکټس دا دی ایز مینی ایز پاسبل چې تاسو ته پته چې دې یو شیز ویلیو به نه چینج کیږي د هغې لپاره د کانسټ کوشش کوو چې کانسټ یوز کوو چې کله تاسو ته پته چې په دې ځای کې به د ویلیو چینج کېدو چانسز وي نو په هغه ځای کې بیا لیټ یوز کوئ. چې څونه کانسټ تاسو یوه یوز کوئ نو د هغې فایده به دا چې په کوډ کې ایررز چې دي ایررز به کمیږي. بل یو آپشن دا دی ویر که تاسو مې بي الریډي جاوا سکرپټ کړی نو هغې پاره وار یوز کیږي او که زه دې ته ولیکم چې وار
نیم به واخلم ابوبکر ټیک او زه اوس دا لاګ آوټ کنسول ته لاګ هم کړم نیم نو بالکل برابر دی او کم کار چې لیټ کو دغه سیم کار دی هم وکړو که زه د ویلیو چینج کولو کوشش وکړم وار بیا لیکل د ضرورت نشته نیم او زه دې له بل نوم ورکړم چې حمید ټیک او زه اوس سیو کړم نو هغه ویلیو چینج هم شو که زه دا ویلیو امټي ډیکلیئر کړم ټیک او د دې ځای زه دا لرې کړم نو هغه چې د امټي هم ډیکلیئر شو څه ایرر یې رانه کو خو بظاهره چې دا دواړه کار لیټ او وار یو شان ښکاري خو په اصل کې دا یو شان نه دي دواړه بدل دي کم ES6 چې دی د هغې نه مخکې چې دی دا وار به یوز کېدو او اوس لیټ بیا ES6 ماډرن کم سینټکس چې دی هغه لیټ دی دننه په دې کې خپل دغه دی د سکوپ ډفرنس په دې کې ډېر سیوا دی هغه بیا ایډوانس سیکشن کې ډسکس کوو چې سکوپ پکې څه دی ډفرنس په دې دواړو کې څه دی هغه به ایډوانس سیکشن کې ډسکس کوو یو خو دا اوایډ کوئ وار مه یوز کوئ لیټ یوز کوئ او د وار یوز دا اولډ سینټکس دی او دې کې بیا مسله ده هم یو هغه بیا وروسته ډسکس کوو خو دا مه یوز کوئ بل اپشن بل خبره دا ده که تاسو به لیدلی هم یا که هسې ټرای هم کوئ زه یو ویریبل نیم هسې ډیکلیئر کوم کلر ټیک او زه دې له ویلیو داسې ورکوم ګرین او که دغه شانتې کنسول باندې لاک کړم کلر نو دا کار کوي بیا هم کار کوي نو مطلب دا چې سړی تپوس کوي چې د لیټ لیکل ته څه ضرورت دی او د کانسټ لیکل ته څه ضرورت دی چې بغیر د دغې ډیکلیریشن نه هم کار کوي نو دا هم مه یوز کوئ دا ښه پریکټس نه دی داسې یوز کولو کوشش مه کوئ همیشه چې ډیکلیئر کوئ یا د لیټ سره او یا د کانسټ سره ویریبل ډیکلیئر کوئ او بغیر د هغې نه ویریبل مه ډیکلیئر کوئ نو دا و دغه سره ریلیټډ ویریبل لیټ کانسټ او وار سره ریلیټډ چې دغه څه دي په نیکسټ ویډیو کې به بیا نور څه یو ټاپک ډسکس کوو